نو مولانا صاحب نزدا پشتو دا جی دے پاکستان دے ریاست وچ سلنڈر کوے کدی وچ سلنڈر کوے تے جنات دے دوے دا ہو تقریبا دا یا سلنڈر شوی دی ویس دا وی تے کیتے ساز باب دی یا بدامنی ایسا پر برقرار دو یا دہشت گردی ایسا پر برقرار دو اے دے سمو جو ہات تھی او پاشے دے خال کے سکردار پتہ شوا ادا غدا ارس پتہ کی تو پشم بے محفوظ او چار نو وچ میچ ڈھیر دیو تس سیاسی من لسے کہ خبر حال چون کہ پتہ کہ تو بش ہٹولی کی پٹائی لیڈر نوں چے گدا جے یو آئی جے یو آئی نو تپ کیم بنیاد تے من خبر اکے تپ کیم بنیاد دا خبر اکے چے من نروغلو اے تپ موجود گئی شے چه سه پر تپو دا خورا موجود است. سه پامون رو ولی. اما نور است ای که خلق بخیده دست فیاسات منظر نمیدا سه پر نیوار کشید. دکه چه دا وکالت کو ده دنیو پهار فورم بانی ده دشت گرده. اس مولانا سه بلورو افغانستان تا میشد پشت نزد نکی. بیا زکه چې سیاسي کې خال کې سره لیدل کتل کو بهرحال خبره بودا په تا وکړه چې دا سي کوي بودا کې تو پښه تقریبا دا ټوله خبره جوړه ده مې چې کوم مباحثه شوې ده مې چې د کوم یو یو پکای یو یو ایشو په یو یو مسله خالي نه بس هیڅ کس په تقریبا